السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسېږئ او نن یو وارې بیا تاسو لپاره ډېر خوندور بنډار لرم. زه په دې پوهېږم چې په ټول افغانستان کې زموږ د کرکټ د لوبډلې ډېر مینوال دي او هغه موږ ته تاسو د ایمیل د لارې د فیسبوک پاڼه چې کومه ده د بنډار او د انسټاګرام د اکاونټ هغه همیشه تاسو ایمیل رالېږي چې دوی میلمانه کوي او موږ هم نو هغې پسې لګېدلي وو چې څنګه هغې هېواد ته راستانه کېږي او راځي او په څه ناڅه طریقه باندې په څومره مینتونو باندې دوی ته چې تاسو راشئ خیر دی زموږ دپاره مه راځئ خو د هغه لیدونکو دپاره چې تاسو سره ډېره زیاته مینه لري باید راشئ ځکه چې هغوی غواړي چې ستاسو د ژوند نه خبر شي ستاسو نه خبر شي. نو نن ما سره ډېر ګران او لوبغاړی دلته میلمه دی نجیب زدران بل یې و هغه نن له ما سره میلمه دی. تاسو کولی شئ چې خپلې پوښتنې د فیسبوک د لارې او د بنډار ایمیل د لارې له موږ سره شریکې کوئ او د بنډار انسټاګرام د لارې له موږ سره شریکې کوئ. نو ولې چې میلمانه راځي نو بیا موږ اشپزۍ ته هم لږ ډېر متوجه اوسېږو چې څه ښه پاخه کړو داسې چې میلمانه خوښ کړي. نن یلدا چی پخوی بیا که بریم با مزار بیا که بریم با آشپزخانه. خوش آمدید یلدا جان. سلام نجیبه جان سنگه جوری بخیری ماما آفرین خیم جوړه ماما با افتخار یلدا جان. زه خپل سلامونه تاسو لیدونکو وړاندې کوم. واو یو حق خو جوړیږي وا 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 آفرین. ای چطور یاد گرفتی وای از خودت نجیبه جان. نه راست بگو. نیم والا از خودت همیشه گپای سعی میکنم که چی میگه باز یک کلمه حفظ میکنم باز خوب که یک جمله تکمیل شد دیگه باز از این میگم پشتو. گریت. دوست عزیز امروز ما میخوایم آی خانم برای شما آماده کنم میره دیگه در پشتو گفتن نمید آی خانم. آی خانم؟ آی خانم. آی خانم چند طریقه است یکی و طریقش هست که از گفته میشه. ما اولین بار در زندگی می نمی‌نام شنیدیم با غذا. یک کلم دوستا خوردن و میفهمن. آی خانم دو طریقه داره یک طریقش از گوشت کوفته است کسایی که به حساب چاق است یا چربی خون داره نمیتونن از استفاده کنن باز میتونن که ترکاری دارش جور کنن از گوشت مرغ است که گوشت مرغ است خب از سبزیجات میتونن از سبزیجات هم میشه بله گوشت مرغ است که هیچ گوشت سفید هیچ ضرر نداره کلگی دوستا میفهمن. گوشت مرغ است مرچ دلمس زردک است پیاز است دیگه اون خمیر معمولی است بانجان رومی است گشنیج به دیزاینش هست مرچ سیاه نمک عادی است زیره ثابت است یعنی زیره پودر شده نباشه نمک چینایی است زردچوب است خمیر و چکه که باز وادی آخر دیگه دال نخات به خاطر لوابش که باز قورمه جور میکنیم ایزا میر وقتر جوش دادیم این دی دال نخات هم داریم که باز دال نخات یک قورمگک بر بانجان رومی را اساس جور میکنیم از تراشک میکشیم تو آشک و منتو اری اینه اون مرقم است ای خانم ای خانم ای خانم نامش است نامش چی را ای خانم است بچم دیگه رو من کدام خانم مردکه بگه های خانم از دست تو. بیایم بریم که پرایس لیست ببینیم که اینمی ای خانم چند روپا جور میشه. آی خانم لازمه مواد د چرګ سینه 250 ګرامه 55 افغانۍ کچالو یو دانه 15 افغانۍ پیاز یو دانه 15 افغانۍ گازر 2 دانې 15 افغانۍ دال نخود یو پیاله 60 افغانۍ اوړه 2 زغالې 60 افغانۍ مرچ او مساله د ضرورت وړ. وا دومره کم پیسو کې ای خانم څومره ښه کنه آلی برش بگو که چه رقمی رو پخته کنم. دوستای عزیز اول اینی گوشت سینه مرغ باید است که نمک کت سرکه جوش بتین این که خوب خود نرم کت بعد از این توته میکنین پارچای خورد همونطور مرچ دلمرم توته میکنین زردک هم همین رقم باز دیگ بر کمک روغن مندازین پیاز ما که خورد شده پیاز اول مندازیم باز عقبش مرچ دلمرم مندازیم زردک مندازیم این مرغ ما آماده شده است جوش داده است باز ایران مندازیم دیگه مساله با برچی که است نمک است مرچ سیاه یارم مندازیم مکسش میکنیم او خود که خشک است روغن آمد یک طرف میمونیم خمیر داریم خمیر خود اوار میکنیم مثل که بولانی رو پر میکنیم در تمام روی خمیری مواد ما مندازیم بعد از این ما لا بلا لوله میکنیم که کار توته میکنیم به پرچای خورد در دیگه منتو قرار میتیم مثل منتو آره در تفت او پخته میشه بعد از او دال نخات برش قورمه جور میکنیم که بانجان مندازیم دیش مرچ تازه اگه بانجان میتون کم رنگ بود میتونین یک قاشق رو با استفاده کنین یک قورمگک برش جور میکنین در بشقاب میکشین سرش چکر هم مندازین بعد از او لوابش هم مندازین نوش جان میکنین. اوکی و زما آیپیډ په لاره دی لاره کې ډېر ټرافیک د هغه چې تر څو د بي ام سي نه رسېږي زما د دې سټوډیو پورې نو ما یې راځي چې زه ولاړه شم د فیسبوک د بنډار پاڼې ته خپل د کوچني
موبایل کې ګورم چې تاسو موږ ته څه لیکلي دي. ها سمیع الله حلیمی وایي شما کار خودتان شروع کنین. د پکتیا سمکنیو ولسوالۍ نه سمیع الله حلیمی یم. سلامونه نجیبه جانې ماشاءالله ډېره ښکلې ښکارې. مننه، سترګې دې ښایسته دي. خب سلینا عدنانی وای شایسته، مننه. بیا هم څوک دی؟ سلام نجیبه جان توریالی، تنها هستم از ولایت زیبای قندوز و یک سلام خاص برای یلدا جان. یلدا جان ډیره مننه. آها ډیره مننه د قندوز څخه. خب تشکر از برنامه تان. تشکر از شما که بر ما کامنت ماندین در فیسبوک. وکیل مرادی میگه عشق نجیب جان. Excuse me؟ ما فکر کردم مرا میگی. خیریت است؟ نجیب گفتی؟ سیریسلی؟ خب بیا هم نزیولا نیازی هم ماشاءالله ډیر خیسته د انګلیش کې لیکلي، ما تاسو پښتو کې ویلو. صحیح ده. او عدنان باچا وایي چې awesome picture. او بیا هم شهزاده حمید وایي سلام وقت شما عزیزان، دل بخیر، خدا کنه که جور صحتمند باشین. تشکر از برنامه زیبایتان. با احترام شهزاده حمید سروری از ولایت غزنی. اوکی مننه. تاسو ټولو څخه ډیره زیاته مننه چې موږ ته خپله مینه رالیږئ. ډیره زیاته مننه. د فریاب نه موږ ته چا کمنټ پرې احمد فرید قادری موږ ته د فریاب څخه فریاب باستان څخه موږ ته کمنټ پرېښی ده او ویلي دي چې خپرونه ډیره ښه ده، خدای دې چې تاسو روغ جوړ، برنامه زیبا است. ډیره زیاته مننه. خیر اوسئ او ډیره زیاته مننه کور مدان د ټولو څخه چې موږ ته هم کمنټ پرېښی ده. او تاسو هم کولی شئ د بنډار @arianatelevision.com د لارې له موږ سره خپل پوښتنې چې د نجیب زدړ نه تاسو لرئ او نظر لرئ نو هغه له موږ سره شریک کړئ. د بنډار انسټاګرام د لارې تاسو کولی شئ موږ سره خپلې پوښتنې شریک کړئ. او زه دا وخت یو غږ کوم خپلې پروډیوسرې باندې چې څونه وخت پاتې دی، که وخت ډېر چې زه لاړ شم بېرته د یلدا خواته چې هغې اشپزي تقریبا شروع کړې ده. خو صحیح څه نو زه یو بله خبره مو کوم، زموږ ډېر لیدونکي دا زما غوندې کوي که نه، ځکه زه دومره بلده نه یم د دې اشپزي سره، نو ځکه دا نن چې کوم ډش دی تیاری خواړه نو زه نه پوهېږم که تاسو نه شروع کړي دا میس شوي تاسو نه کتل، تاسو کولی شئ چې د آریانا ټلویزیون یوټیوب چینل ته ولاړ شئ او هلته لاړ شئ او هغه وګورئ د سر نه چې دی تاسو ته څه ویل چې په دې کې څه پکارېږي. او یقینا په ډېره کمه پیسو کې ډېر ښه خواړه جوړېږي. او دا خبره به ترینه پوښتنه کوم چې برچقه مردم اینمی چیزا که شما گفتین برچقه مردم ای خانم تیار میشه؟ او دیگه باز به تعداد نفر امروز من یا خانم که جور میکنم تقریبا 8 نفر سیر میکنم. 8 نفر سیر میکنم. اوکی. و اینمی شما دوستان در نکنه اینمی جد آشپزخانه. خب وقت خلاص است. برین دیگه دما بگیرین دیگه. دما یو وارې بیا راغلاست بنډار له نجیبې سره او بلی و ستاسو انتظار هم نو ختم شو، ځکه چې زموږ میلمه له موږ سره په سټوډیو کې دی او زه غواړم چې دل تھام کے بیٹھیے اب ہماری باری آئی ہے. نو راځي په موږ او تاسو ډېر ګران زموږ افتخار نجیب زدران. نجیب جان ستړی مشي. بخیر راغلی. راځه مهرباني وکړئ. ډیره مننه چې راغلی او
څنګه یې په خیر راورسېدې؟ خیر اوسې، تاسو ښه یې؟ لاره خو دې نه وه ورکه کړې یاره دومره لا لږ یو 3-4 واره خو تاو راتاو شوم. ښه صحیح. نو نجیب جان له موږ سره دی، ټولې پېژنئ، زموږ افتخار دی. خو بیا هم زه غواړم چې د دې د ژوند باره کې یو ویډیو کلیپ زموږ همکارانو جوړ کړی، دا وګورو، بیا بېرته راستانه کېږو. نجیب زادران په 1993 زیږدیز کال لوګر کې نړۍ ته سترګې غړولې دي. هغه تر 8م ټولګي پورې ښوونځی ویلی او په کرکټ کې د بوخت کېدو له امله یې ونشو کړی چې خپلو زده کړو ته دوام ورکړي، ځکه چې له ماشومتوبه یې له کرکټ سره مینه درلوده. نجیب له 2008 کال را په دې خوا کرکټ کوي او د افغانستان له 15 کلونو کم عمر ځوانانو، له 12 کلونو کم عمر ځوانانو او له 19 کلونو کم عمر ځوانانو په ټیم کې لوبېدلی دی او اوس مهال د افغانستان د کرکټ په ملي ټیم کې دی. نجیب زادران د یادو ټیمونو ترڅنګ د بنگلادیش په لیګ کې یو ځل او د کاناډا په 10م ټي لیګ کې 2 ځله لوبېدلی دی. نجیب زادران 3 ورونه او 3 خویندې لري او وایي چې پلار او ورونو یې ډېر تشویق کړی، خو هارد پال کرکټ ته کریم صادق راوستی او ترڅنګ یې نوروز منګل هم ډېر هڅولی دی. زادران 25 کلن دی او کوژده یې هم کړې ده. واه، بلې و، نو ډېرې نجونې به اوس وي. ښه کوژده یې کړې ده. کوژده هم دې مبارک شه، ځکه چې ډېر وخت یې نه کېږي. مهرباني اوس مې کړې ده، 4 میاشتې وشو. نو خدای دې بختوره کړي. او نجیب جانه دا راته چې دې کې هم تا ویلې چې مثلا ډېر وړکی وي چې کرکټ سره لوبه، نو که راته وایي چې څه دې په یاد راځي، څو کلن وي چې د کرکټ لوبه دې وپېژندله، په دې پوه شوې او بیا دې دغه لوبې کولې ماشومانو سره؟ زه خو ماشومتوب نه مې کرکټ سره ډېر شوق و، ځکه ما ورونو مشرانو، مشر ورور مې او تره زامنو به مې کرکټ کاو، خو زه به یې نه پکې اخیستلم. زه به ورسره تلم میچونو ته. ولې؟ وایي ته وړوکی په بال ونه لګېږې، نو ځکه زه به دا د کیپر شاته دغسې درولم. نو بیا یو ورځ میچ و، زه مو سره لاړم، زه یې پکې واخیستم، دوی سره یو کس کم و، نو هغه زه یې پکې واخیستم. بیا چې میچ دې اندازې ته راغی چې 14 رنزه پاتې وو، اخري کس و، د اخري زه پاتې وم. نو چې زه پاتې وم، هغه 14 رنزه ما ورته پوره کړل. نو هغه نه بعد به زه هر میچ ته بولم. نو اکثره مې ورور به مې راته ویل چې ته موږ سره مزه ونه لګېږي، بالران تیز بالینګ کوي. نو ما ورته ویل چې نه دی، ما ورسره شوق ده، زه ډارېږم نه بال، نو زه یې کوم. نو اوس څنګه چې هغه ماشاءالله تا ګوري د افغانستان ملي لوبډله کې که نه، او هغه وخت کې تا ته ویلي چې هغې خو نشته ټیم کې که نه؟ نه ته یوازې که نه یوازې زه ورونو کوم. کې. نو یقینا چې تا ته ګوري خوشحالېږي به هم، او هغه ورځې به هم یادوي چې درته ویلي چې کرکټ مه کوو چې خوږ نه شي. او خامخا اکثره کور کې چې کله ناست یم ورسره تره زامن مې هم کله کله راځي، نو هغه موږ دا خبره ډېر کوي چې یادېږي ته به موږ نه پکې اخیستې، ته به راته ناست وې. نو اوس الحمدلله چې دې ته رارسېدلی یم، دا هم د مشر ورور سپورټ مې ده. یقینا د مور دعاګانې، د پلار دعاګانې، او د مور دعا خو ډېره زیاته لګېږي نجیب جانه. ښه، نو نجیب جان دا راته وایي چې په 2008 کې راغلی. او 2008 کې مې ما د هاډبال لوبه شروع کړې، هغه نه مخکې مې د ټینس بال لوبه کوله. اوکې ښه. نو بیا په 2010 کې ټیم ته راغلی. او 2000 هغه نه بعد 2008 کې مې د 15 کلنۍ اول سفر وکړ. خو دې نه مخکې چې زه تا ته وایم چې ته کرکټ ته راشي، یوه ډېره مهمه پوښتنه که نه، زادران هستئ که نه، نو هغه وخت کې چې تا کرکټ سره ډېره زیاته مینه ول، غوښتل چې پروفیشنلي دا خپله کې، نو هغه وخت کې د افغانستان حالات نوي په جوړېدو باندې راغلي، کرکټ ټیم نه و، نو کور والا څنګه دې ته تا ته اجازه درکړې چې و تا خپل ژوند ټول هغه ته ورکړي کرکټ ته؟ دا 2008 کې د افغانستان کرکټ دومره پرمختګ نه و کړی، نوی ټیم یو. نو بیا د موږ یو میچ و، دا د افغانستان ټیم هغه وخت کریم صادق د افغانستان ټیم کې و، نو دې سره موږ اوس هم دی که نه؟ اوس هم دی، موږ ټینس بال کې ورسره میچ و. نو بیا ما ته چا ویل چې موږ کریم صادق دوی سره میچ د هغه د افغانستان ټیم کې لوبه کوي. نو ما ویل چې یار زه خو دا کریم صادق وګورم او زه غواړم چې د خلاف لوبه وکړم په ټینس بال کې. نو بیا دوی سره موږ میچ سو، ما پکې ډېرې ښې شپږیزې وویلې، شپږو شپږیزې مې وویلې. نو بیا د زه راوغوښتم، نو ما ته ویل چې دا فیوچر نه لري ټینس بال دا، نو ته هاډ بال لوبې ته راشه چې داسې افغانستان ټیم هم جوړېږي، دومره تر ورو روان ده، پرمختګ کوي، نو ته د افغانستان کېدای شي یو وخت کې آینده جوړه شي. نو ما ویلې مل صحیح ده زه. نو ما پلار ته ویلې، نو پلار مې را سره خوښه نه وه، ځکه هغه ما ته ویلې وایي ته به مکتب وایې، مکتب به نه پرې. نو ما ورته ویلې مل مکتب به سهار کې وایم، ماسپښین به پریکټس ته ځم. نو خو ډېر مې ورته ویل. بیا مشر ورور مې کریم صادق سره کېناسته، بیا کریم صادق ورته ویل چې داسې د کرکټ حساب هلک تکړه دی، او هلک ډېر
ټیلنټ لري. نو هغه نه بعد کریم صادق بیا زه بوتلم اکیډمي ته، هلته یو اکیډمي کې داخل کړم. نو هغه نه بعد ورو ورو ما چې کاو دومره شوق مې نه و سره هټ بال سره، خو د ټینس بال سره مې ډېر زیات شوق و. دا څه فرق کی ټینس بال او هارډ ټینس بال دا نرم بالي او هارډ بال چې دا خو هارډ بال دروند بالي او دغه لوبه ډېره مختلفه ده له ټینس بال نه. څنګه مختلفه؟ لکه موږ چې دا موږ خو همیشه ما په کوشمال کې د مکتب کې چې کولو ټینس بال یا عام موږ ټول خو ټینس بال باندې کوو، عام خلک نه. هارډ بال خو بیا ډېر مختلف ځکه چې هغه کوس لاندې درته چې په خپل ولګي مخامخ وکړ ته امپیر اوټ ورګي. په ټینس بال کې خو چې پارځي ولګي چې کېچ یا بل رقم نشي اوټ نه، نو دغه او د ډېر مختلف لوبه ده. ښه صحیح ده. نو ځکه دا وایم چې کریم صادق هغه شخصیت دی چې نن نجیب زدران د هغه د وجې نه په افغانستان کرکټ ټیم کې دی. بالکل دی کې شک او نشته. هغه صرف دا تا چې لوبې دپاره راغلم ومې پېژنده، هغې نه مخکې دې نه پېژنده؟ او هغه نه مخکې ما د افغانستان د ټیم نوم اورېدلی یو چې هغه نه مخکې جرسي خو ته داسې تعلق و دوستي و دا شی نه و نه که نه؟ دغومره مې نه و سره پېژنده، ځکه هغه وخت کې ما عمر هم زه وړوکی یم. نو ما هم یو ارمان و چې زه کریم صادق دوی وګورم چې افغانستان لوبغاړي دي دا چې هغه چې ما ورسره لوبه دا پوښتنه مې دې دپاره وکړه چې نن سبا موږ همیشه خبرې کوو نو کرپشن او په افغانستان کې دا چې سفارش نی او رشوت نی کار نه کیږي. نو په هغه وخت کې کریم صادق بغیر د دې نه چې تا وپېژني، بغیر د دې دغه نه چې ته یې دومره سپورټ کړی او یقینا ستا غوندې ډېر هلکان به یې سپورټ کړي، آفرین ډېر ښه. نو اوس دا راته ووایه چې اوس به هغه بلې پوښتنې ځواب راکړي چې اولنی سفر دی کله و کرکټ د خوا نه کوم چا سره و میچ څنګه؟ اول سفر مې په 15 کلنۍ ټور نیپال ته تله، هلته یو انډر 15 ایشیا کپ یې ورته ویلې، هغه ته موږ تللي وو. نو زه اول ځل بوتلم، زه کپتان هم شوم. نو هغه د ما اول سفر 2008 کې و. ښه نو صحیح. هغه نه بعد بیا شپږ میاشتې بعد بل سفر و 2009 کې شروع کې. نو 11 کلنو هغه کې لاړم. بیا چې کله کرکټ نېشنل ټیم ته راغلې؟ نېشنل ټیم ته خو داسې زه رانغلم ځکه چې 3 ځل زه د انډر 19 نه ډراپ شوم. نو ما یو ټیم کې کرکټ پرېښوده. نو زه ډېر خفه شوم. نو دا کرکټ کې خو ډراپېدل دا پکې راځي، کله به دې اخلي کله به نه اخلي، نو استا فارم ته ګوري. نو زه 3 ځل ډراپ شوم. هغه وخت کې نوروز منګل د نېشنل ټیم کپتان و. نو ما دې ته زنګ ووایه چې یاره زه خو نور کرکټ نه کوم، ځکه چې راځم او اخلي مې نه، سبق هم رانه پاتې کېږي، زه به خپل سبق وایم. نو د دې وخت کې ما ته ویل چې زه یو خبر درته کوم چې نورعلي زدران په هغه وخت کې 15 ځل انډر 19 نه ډراپ شوی و، 15 ځل. نو اوس وګوره د افغانستان سټار ده او د افغانستان مین کلاړي ده. نو داسې به یو وخت زه تا د اوس هم وایم چې تا کې څومره ټیلنټ ده، داسې به یو وخت راشي چې ته هم د افغانستان مین کلاړي او لوبغاړی به. نو هغه الحمدلله هغه اوس راغلی ده چې زه هم هغه لوبېږې خپل ټیم دپاره د خپلو خلکو دپاره. نامخدا نو دا خبره ډېره انټرسټینګ ده چې 3 ورځې به تا وي چې زه نور نه کوم کرکټ. او والله ما پرېښوده کرکټ. بیا نوروز منګل سره چې خبرې نوروز منګل سره مې چې زه روان وم کور ته، زه چې کله ډراپ شوم هغه نه پس کور ته روان وم. نو هغه ته یې ټلیفون وکړه؟ هغه ته مې ټلیفون وکړ چې داسې زه هغې ویل چې نو بیا کله چې سلیکټ شولې هغه کیسه راته وکړه. کله چې اول ځل زه چې 19 کلن نه ډراپ شوم، نو زه ډایرکټ د نېشنل ټیم کیمپ ته واچولم، کیمپ ته یې بوتلم سریلانکا ته ځان سره. اوکې. نو موږ هغه وخت کې کبیر خان نوی کوچ راغلی و پاکستان و. نو هغه ویل چې دغه هلک راوغواړي زه یې ګورم چې دا څنګه لوبه کوي. نو هغه نه بعد بس ورو ورو ټیم سره وم تر ننه پورې. ښه نجیب جان سره به نورې خبرې هم کوو او ستاسو پوښتنې چې کوم د نجیب جان څخه یي هغه موږ به تاسو چې ایمیل د لارې کولی شئ موږ سره شریکوي bandar@arianatelevision.com د لارې د بندار ایمیل اډرس دی او د بندار چې کوم انسټاګرام او فیسبوک پاڼه ده د هغې د لارې هم تاسو کولی چې خپلې پوښتنې له موږ سره شریک کړئ. نجیب جان له موږ سره یې که نه چېرته خو نو خپرونه خو لا پاتې ده؟ صحیح ده. نن خو آی خانم درته پخوي یلدا جانه. آی خانم تا اورېدلې له زما غوندې مخکې نه والله مخکې هم ما هم نن به واورېدو، نن به یې خورم. صحیح ده. دمه واخلئ، دمې نه وروسته راسانه کېږو. دمه راغلاست
بنډار له نجیبې سره. زه چې کله خبر شوم چې نجیب جان نوې نوې کوژدن کړې ده، نو زما یوه ګیله وه د هغه نه، او هغه ګیله مې دا وله چې زه د کوژدن ته ولې نه م خبره کړې. نو ما ته وایي چې ته ما هغه وخت کې نه پېژندې، نو ما ورته چې واده دې بغیر زما نه تېر نه کړي، زه به انشاءالله خامخا راځم. نو ما ورته وویل له خندا مې، ما ورته ویې نو زه درانه چې، نو ما ورته ویې زما اتڼ زده دی او اتڼ بچو. ما ته کښېنه ستا به څه اتڼ زده یي که نه. نو دا خبره یو خو دا چې ډېره خوشحاله یم چې کوژدن یې کړې ده، او زموږ خورکۍ ته هم سلامونه دا وخت که مونږ ګوري. صحیح ده، د نجیب د خوا نه او د نجیبې د خوا نه سلامونه. او بله خبره دا چې دا خبره زما په زړه کې وه، نن ما د اتڼ ګروپ راغوښتی دی. صحیح ده، او هغه هم د دې خوشحالۍ کې چې نجیب جان کوژدن کړې ده، او هم په دې خوشحالۍ کې چې ما او نجیب هم ورسره لږ لاس واړو به که نه، بس دا خبره ده. نو دوست محمد یو اتڼیز د دې چې کوم ګروپ دی په افغانستان کې ټول پیژني، او نن به د هغوی د دې اتڼ نه موږ او تاسو هم خوند اخلو. نو د نجیب جان د کوژدنې په افتخار باندې غواړم چې دوست محمد د خپلو ملګرو سره راشي. او زه دا وتیم چې د دې پروګرام نه مخکې ما ورته ما ته لږ اتڼ وښود، زما زده وو خو دومره نه. نو زما هم استاد دی اوس دوست محمد په دې اتڼ کې. نو راځي دي، زه هغې ته خواست کوم چې راشي.
ډیره زیاته مننه. کور ودان خیر اوسئ، خیر اوسئ، خیر اوسئ. وا دوست محمد او د هغوی ټیم یقینا چې اتڼ نه به تاسو هم خوند اخیستی. نو لیدونکو زه او نجیب جان ځو د اریانا تلویزیون د ډبینګ سټوډیو ته دفتر ته. به زه به خپل دفتر هم ورښکاره کړمه او تاسو دمه واخلئ. نو چې بیرته تاسو راځئ نو هلته به تاسو سره ګورو. له خیره دمه. سلام شهباز جان، خوب هستین؟ مهمان نجیب جان را آوردیم امروز. تشکر، بخیر باشین. نجیب جان میگه که کار ما بسیار مشکل است. من نجیب جان گفتم نه کار ما بسیار مشکل است. باز نجیب جان گفت که نه یک کار دیگه بگه زیاد مشکل است. میگه او دبینگ است. راست میگه، کار از اینا خب بسیار مشکل است. ما میبینیم که بخیر کار ما رو ببینیم از نزدیک از ما چی جور میشه. خوب هستین ان شاء الله؟ بخیر بسیار خوش هستین که شما رو امروز در برنامه. خب ما میخواستم که یک پرچه این سیریلای ما که هستن خیلی خود دری می باشه، مگه ما میخوایم که خودشان یک کاراکتر در پشتو دب کنه. صدایش هم ببینیم. صدایش ببینیم که چقدر میتونه در دوبله در ما میخواد. به خاطر که اگر ریتایر شد از کرکت باز دبینگ میارمش. چی کنیم؟ ما خودم هم این بلد نیستم. داسې ته نه احساس کېږي لکه چې دلته ولاړې فارسي نه دلته داسې چې ولاړې لکه سندرې چې وایي او والله سندرغاړي هم داسې وایي که سندرغاړي هم داسې سټوډیو کې سندرې ثبت کوي. شما امروز نقش دایرکتر رو بازی میکنین. خب پشتو میکنین یک اسکریپت ما میتونیم یک اسکریپت شما میگن دلتون کی برش میدین دلتون میره. اینه میره برش میده. خوب است. دا زایم یو واری تو وایه. خاطر اول خو چی لیکلی. خزاده بیا وروسته بیا ولیکي. اوکې صحیح ده. صحیح شو نه؟ او لږ به ووایو که نه. خو داسې به کوې. یو ګراف به ووایم. یو لاین به وایو. ټول به یو ځای نه وایو. یو ځای اول به دې ځای نه. یو صحیح ده. زه ستا ډایرکټر یم. صحیح ده. بیا کش کې یو ورځ ګراوند کې زه راشم او زه تاسو به ماته د کرکټ کولو موقع راکړئ. ښه رامله چې ښه. اوکې ښه چې ووایم ما فکر کولو چې پر تاسو احسان وکړم او لایف راغلم. خو دا اواز راځي؟ دا لږ اکټ کیو که تو وایه. ما فکر کولو چې پر تاسو احسان وکړم او لایف راغلم. اواز راځي؟ نه صدای برنامه را از میشه ریکارد کنم برات؟ شروع نجیب آقا آماده هستی؟ آماده هستیم. اوکی شروع. ما فکر کولو چې پر تاسو احسان وکړم او لایف راغلم. دن بل ډایلاګ څه ده؟ زه ګوره په ځان ډېر مین. یو خبره درته کوم چې زه ګوره په ځان ډېر مین. دا لږ نجیبه داسې ایکسپیکټ کړم. یوه خبره درته ګوره کوم زه په ځان ډېر ته هومره اکټینګ مې نه ده زده. باید یاد گیری. ډېر سخت کار دی. سخت کار دی. اوکی یس آماده. 3 2 1 یوه خبره درته کوم ګوره چې زه ډېر په ځان مین یم. ګریټ ډن. 3 2 1 دا ماشوم پیژنې هر وخت په موبایل کې ګیمونه وهي. اوکی ډن. 3 2 1 دا موبایل دې کې د پوخه کنې دا سر در باندې شکو. نه پیکای دا مې هسې ویلې. دا خو مې هسې آره نگاه کن. نه دا به دکی خود خدا دا اوکی 3 2 1 دا موبایل دې کې د پوخه کنې دا پیکای در باندې شکوم ګوره. ګریټ اوکی. څه وکړم خدای ښایسته ځواني راکړې او تاسو سوځېږئ بس. څه وکړم خدای ښایسته ځواني راکړې تاسو سوځېږئ بس. اوکی
صحیح ده که ور بیا وای نه بس دی دا بل څنګه دی او دلته اوس ګوره دا اوس داسې ده که نه چې یو کس تا سره راغی په دې صوفه کې در سره کېناست نږدې که نه نو ته دته اوس ګورې دا ته داسې زه نه چې غوسه کې وایم دته اوس ګورې په دې څه کې څنګ کې را تخته شو راننوت یو خو دا ماشومان په خبره نه پوهېږي دا لږ خندا کې وایه سړی وخاندي نه لږ سمایل کې یو خو دا ماشومان په خبره نه پوهېږي ګډ چې وایم ورته والله یو د ماشومان پوهول سخت کار دی والله یو د ماشومان پوهول سخت کار دی ګډ اوکې دا ختم شو او دا نه ودرېږه شته والله دا سیټ مې ډېر خوږېږي نن درته پخلی نشم کولی اوکې میرا فکر کوم کجا اوهو چپ شئ اوبه راکړئ چې زړه مې اور واخیست اوهو چپ شئ اوبه راکړئ چې دا زړه مې اور واخیست اوکې ډن بس ډن اوس د زما نوبت دی سو دا زه اوس دی زه ریکارډ نه څنګه و ایکسپیرینس دی صحیح و ما کله نه و کړی نه څنګه و لایک خوښ دی شو زمون کار سخت خو دی سخت دی که نه سخت دی که نه عالی کار خدا میکنیم لیدونکو ته ما چې 100% په دې باور وساتئ چې نجیب زدران د دې نه دی خبر چې هغې باندې موږ دا ډایلاګونه چې موږ ډبینګ کې وکړو دا څه دپاره دی دا پروګرام کې سرپرایز دی څنګه چې ستاسو دپاره دی اوس الې د دې نه مخکې چې هغه بور شي هغلته سټوډیو کې زه غواړم چې زه دا خپل ډبینګ وکړم صحیح نه زه یې وګورم ما ته ښکارېږي دلته دلته راته ښکاره کوي ځکه چې السلام علیکم نه دوباره السلام علیکم او سلام کوم خلکو دا نبی چې دی که نه دا زما لالا دی او په ځان ډېر مین دی وایم ټولې آینې ماتې کړي ځان ته په کتو کتو وی زیادم رفت راشیده اوکې صحیح سه اوکې او ما ته چپس او برګر دلته موبایل خو چینایي دی اوکې صحیح شو د اوکې شو ښه یو خو دې ټوله ورځ په موبایل کې ګیمونه کوي نه خپل موبایل مې دی که نه ستاسو په سر ولې درد دی نه دا خو د ماشومانو نه خو د ښځو شو زه به تاسو پسې خپل مشر ورور راولم تاسو ما سره جنګونه کوئ یو وار بیا شو راغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره او همدې سره زه ما د نجیب جان سره چې یوه لوبه ولوبو زه به تا نه پوښتنې کوم صحیح ده که جواب وی نو ده که جواب نه نو ده صحیح ده اوکې نو تیار یې نجیب زدران ته ډانس نه ورځي ښه نجیب زدران مین شوی ده نه اوکې چې میچ بایلو نو د خلکو خبرې دردونکي وي څه لوبغاړي کشکې نه وی په ټیم کې اوکې مجیب زدران نطاقي کولی شي یعنی یو پروګرام هوست کولی شي نجیب زدران ولې
کله مې نه ده کړی نو نه مجیب یادوم نه مجیب زدران خو بیخي نشي کوی بیخي نشي کولی نه هغه نشي کوی ښه زه د نجیبي فین یم اوکې ما ته ځان آینه کې هیرو ښکاري ښه جنکۍ کمې خبرې کوي ښه جنکۍ ته فکر کوي چې ډېرې خبرې کوي ډېرې خبرې کوي ښه بغیر د نجیبې نه دا به هم داسې کوم ښه محمد شهزاد که کرکټر نه وی نو اکټر به وی یس دغه ټیک ټاک زه خو دغه د ټیک ټاک فین یم او دغه د شخصیت تمامین لیک ډېر جالی ډېر لایولی شخصیت د شهزاد این زندگی دیگه به ما به درد بخوره باید من خود رو تو اعدام کنم دیگه بلانکا به تو آلی سر ما خود شوی بیا څه غم دی جوړ کړی ده بیا چی دی از وقتی که کرکتی ها نام گرفت نامشان برآمده بیخی که دمی زندگی من کت لغت زدم ایران مهمان ما سلام علیکم بیادب سلام علیکم و علیکم سلام خب باز چی شده باز چی غم شده کریکتر بیچاره برای شما چی گفته تا وقتی که ما همسایه 24 ساعت ما در خدمت هر شب و هر روز ما خبرت میگیرم او روز خو کت راشدارمان بودی که آمد چقدر برای عذر کردیم دیگه کردیم او رو از فیسبوک دراب کردیم که خلاص شد انفرند شد بلاک شد انفرندش کردیم لالا بلاک شد حالا باز دلش از کی کت تحریسی کنه ته په خوله ګونګ شي هغه کوژدن کړی د هغه زما ورور دی نه زه نه قبولوم چې تا ورور دی قبول نمیکنم ګوره زما نوم نجیبه دی د هغه نوم نجیب دی څومره ښه نجیب نجیبه خور بیادر هستی خینال با یک شرط چی ما اگه خور بیادر باشه واقعیت یک راکی برش بسته کو اصابت خراب است نه خو گفتی که خوارم است خود دیگه بیادرم است خود دیگه چی اینا لیده راکی برش بسته کو دا داسې هندوستان خو نه ده خو هغه دی افغانستان دی څه خبرې کوي بیازو یا خو ما در صدام در هندوستان می باشم زه خو ته زه به ستا لري زه راکي سره د بې ځای خبرې کوي تو راکی بسته کوی ده کنه یس یالا که از شرش بیغم ایره در شوید دو سازو بسته کو از ما و تو نه ایره بسته کو دستش گفتی بیادرم است اینا خینا آمده بگویم خواستگاری آمده لورا لاستین بشک مجیب جان رندیوال من سی مذهب تا صدقه بعد از این فکرت باشه که در کرکت برد از این خوارت محافظت میکنی هر کسی که اگر رکت هم میره بعد از این بابا بیا که اینا خانواده ش آمد یک خواستگاری بیا بخیر بیا بیای بخیر چې دای خوشاله صحیح ده موږ خوشاله یو نجیب جان ډبینګ ته چې ولاړو غواړې چې وګورې چې دې ډب کړي دي غواړې چې وګورې بالکل صحیح ده راځه ما فکر کول چې پر تاسو یو احسان وکړم او په فیسبوک لایف راغلم یو خبره درته کوم ګوره چې زه ډیر په ځان مین یم دا ماشوم پیژنې هر وخت په موبایل کې سلام علیکم دا موبایل د کې د پوخه کني دا پیکای در باندې کوم ګوره یو خدا ماشومان په خبره نه پويږي او سلام کوم خلکو دا نبی چې دی کنه دا زما لالا دی او په ځان ډیر مین دی وایم ټولې عینې ماتې کړي ځان ته په کتو څه وکړم خدای ښایسته ځواني راکړې تاسو سوځېږئ بس او دته اوس وګوره چې څنګ ته راننوت مړه خو وږی یم کنه څه دې پخ کړي دي او ګوره که شوروا او شملې نه وي که نن په ډوډۍ کې نو دا درته وایم چې په نن میچ کې درته رنځونه نه جوړ او ما ته چپس او برګر ولا دا سټ مې ډیر خوږیږي نن درته پخلی نشم کولی زه خو ماشوم یم شهزاد په پخلی وکړي چپ شه چې نبي سیلفي اخلي د ده موبایل خو چینایي دی ته راکه چې زه سیلفي واخلم ته نه پوهېږې شهزاد لالا زه ماشوم یم ما هم سیلفي کې راوله ښه یو خو دې ټوله ورځ په موبایل کې ګیمونه کوي نه خپل موبایل مې دی ستاسو په سرولي درد دی اوهو چپ شئ اوبه راکړئ چې دا زړه مې اور واخیسته زه به تاسو پسې خپل مشر ورور راولم تاسو ما سره جنګونه کوئ
زه پوهېږم چې زمونږ دا درې واړه پلیئر زمره میچیور دي ماشاءالله چې هغوی زمونږ دا شوخي ازمولی شي. نو ځکه به د پوره ټیم کې که ما دغه درې پلیئرز خوښ کړي نو زه د هغې میچیور دي د هغې نامخته منټالټي نه پوهېږم چې هغوی داسې په خپله پوهېږي په دې شوخیانو باندې. نو موږ باندې ګران هستئ، افتخار هستئ زمونږ تاسو درې واړه او زه تاسو درې واړو ته ډېر زیات احترام لرم. څنګه و ډبینګ؟ اول ځل ما ډبینګ وکړو. اوس زما یو بل گیم خواته او هغه دا دی چې میوزیک به موږ تا ته پلی کوو ته وپېژنې چې کومه سندره ده. ودې پېژندو کومه یې ده؟ دو دل مل رہے ہیں چپکے چپکے. हाँ दो दिल मिल रहे हैं چپکے مگر چپکے چپکے. ایگزیکټلی دا د شاهرخ خان د فلم سندره ده ځکه درته په یاد وه. بل میوزیک जोड़ की माना सड़ गए ओड़े. یاد دې شوه؟ ذهن ته مې راځي خو نه زه یو کلو در کوم د شفیق مرید سندره ده. لا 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 مورې مورې ته بیا ووایه بیا یې پلی کړه پوه نه شوم پې بیا یې پلی کوي. لا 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 زندگی خدای لا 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 زندگی ده نور نه ده راته معلومه. وقتی خود زندگی ده داسې به ښایسته شاعري. خو بیا هم افرین ډېرې سندرې دې ځواب کړې انډیا والا مې ځواب کړې که نه د غټه توره وکړه موږ دپاره. او راځه اشپزخانې خواته لاړ شه نن چې ای خانه مې پخ کړي چې دا ای خانه موږ وګورو. صحیح ده؟ سو راځه نجیب جانه. خب اینه میدونی میشه با چه خاطر است؟ به خاطر از اینکه پیشتر من گفتم که 8 نفر سیر میشه، گفتم حالا بیندا ببینن دروغگویی نشون بگه یکی یه خوری زی یه خوری کی را سیر میکنه دیگه شام که خب صحیح. یلدا جان دست در نکنه نجیب جانم. څنګه ده؟ صحیح دی ډېر ښه پخ کړی. ښه پخ کړی که نه؟ الله نو زمونږ اورېندار څومره خوشبخته ده. ای های های د خاله لورې څومره خوشبخته دی، څومره ګلالی هلک دی په نصیب دی. الله تاسو همیشه خوشحاله لري. او ډېر ښه نجیب جانه ډېره زیاته مننه چې خپرونې ته راغلې. اخیره کې به دواړه یو ځای افغانستان زنده‌باد وایو. لیدونکو په لوی الله مو سپارم شپه مو په خیر. تل دی افغانستان، افغانستان زنده‌باد. د الله په امان.